د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه د اول ورځې پښتنه وه چې څوک راشي امام ته یو رکعت نیمکلی وي د هغې سره به شریک شي او بیا کله چې امام سلام وګرځوي دا پاڅېږي بیا په هغې کې سهو شي نو دا انسان به سجده سهو یې کوي که نه نو جواب دا چې وو کله که د امام سره وو کوم رکعتونه چې د امام سره شریک کول او په هغې کې مقتدي سهو شه نو په دغه کې په مقتدي باندې سهو نه شه ځکه د امام تابعدار دی خو کله کې د امام نه سلام وګرځاو او دا سهو شه د مانځه سهو څیز دته موجود شه نو کله چې دا بیا مونځ آخره کې سلام ګرځئ نو دغه وخت کې دوه سجدې د سجده سهو هغه په کاري چې وي کې ځکه د دې خپل مانځه کې سهو راغلې ده او د امام په تابعدارۍ کې نه ده نو خلاصه د جواب چې دغه انسان به سجده سهو کوي کله چې امام سلام ګرځولې دا بیا پاڅېد او سهو شو نو کله چې خپل مونځ پوره کړ په آخره کې به دوه سجدې د سهو وکړي دې ورو بله پوښتنه کړې ده چې کوم کارونه یا څه کېدلی شي چې زموږ په عبادت کې خوند پیدا شي نو د عبادت په خوند باندې پوهېدل یو د رسول سلام حدیث دی چې د ایمان په خوند باندې څوک پیږي نو یو حدیث کې رسول سلام فرمایي چې دا خطام الایمان من رضی بالله ربا وبالاسلام دینا وبی محمد صلی الله علیه وسلم رسول النبی هر چا د ایمان خوند وساکه نو خوند څکر د ایمان خوند څکر چې څوک په دې خبره باندې راضي چې الله یې رب دی او دین اسلام دین دی او محمد صلی الله علیه وسلم دا غی پیغمبر دی کله چې انسان په دې باندې خوشاله یو دا خګړي بس دا انسان د ایمان خوند هغه وڅکه بل حدیث کې رسول سلام فرمایي چې د ایمان خوند چاته حاصلېږي نو فرمایي چې د ایمان خوند هغه چاته حاصلېږي چې کله چا کې دری خبر راجم شولې یو دا چې ايكون الله ورسوله احب الیه مما سواهما چې انسان ته الله او دا پیغمبر د نور هر چا محبوبي او دویم دا چې مسلمان سره مینه محبت دی د الله لپاره او دریم دا چې کوپرې د سبد شي لکه ورته غورځیدل نو دا حدیثونه په دې دلالت کوي چې په دې چیزونو سره د ایمان هغه کې خوند حاصلېږي او د ایمان په خوند باندې انسان پیږي بل طرف ته دا نور عبادتونه چې واخلي چې انسان کله دا غي په خوند باندې پیږي نو یو طرف ته دا چې د غي عبادت چې انسان کوي د الله رضا په خاطر باندې او په دې باندې چې دا د ور نه بچي او جنت ته داخل شي او کله چې د قران کریم تلاوت کوي په دې سوچ کې چې دا د الله تعالی خبرې دي او دا رب ته ولاړ دی رب ته متوجه دی او رب ته متوجه دی او دا د هغه سره مناجات او جرګه ده بل تر ته په دې طریقه باندې مونږ کی چې ګویا کې دای اخرنه عبادت ده او په دې طریقه باندې مونږ کی ګویا کې الله تعالی ته ګوري چې دغه ته درجه د احسان ولې کې دی شي رسول سلام چې جبرائیل هم ته پوښتنه کوي احسان څه وای نو په مسام ته وای چې انت عبد الله کنه کترا په ان لم تكن ترى بينه يراك د الله تعالی د سای عبادت کله کته چینه کتین نه الله تعالی خو دینه نو دا چې رب عزت حاضر ناظر او عالم ګڼل او رب ته په توجه سره ودرېدل او په ځل کې دا را وستل چې دا دنیا پانی ده او هر څه چې دی انسان په کاري چې د رب د رضا لپاره وکي نو هغه چې د انسان هر قسمه جون دی به هغه ته خوند ورکړي ځکه کاغه چا څخه ګڼه کوي په دې باندې پیږي چې سبا الله تعالی ته وزور کوي په دنیا کې هم وزور کوي هغه ځای نه زی کما زه ته ودرې کاو دست یا ک نور دین کوم کارونه دي کله چې دا کوي په دې باندې پیږي چې د قیامت ورځ راتلونکي کده هر ته بدره مخته ودرېږي دا غي سبا حساب کیږي او دې عملونو په باره کې به د بنده ته بدله ورکول کیږي ک انسان ښه عمل کړي ښه بدله او ک بد کړي دا غي ماشانه بدله کله چې انسان په دې طریقه باندې د رب عبادت کوي نو بیا دا غي په خوان باندې پیږي خو اصلي چې ایمان دی نو د ایمان خوان چې د مخکنی حدیثونو په ذکر شلو په کار د چې ایمان کې کله خوان حاصل شه د نور عبادتونو په خوان باندې انسان چې دی پوهیږي دا بل پوښتنه کوي چې د محمد صلی الله علیه وسلم شفاعت دا غي په اړه معلومات چې په مسام د قیامت ورځ باندې کوم شفاعت کوي نو در اصل سم شفاعت د قیامت ورځ باندې یو ته شفاعت کبرا او چې غر شفاعت دی او دا د رسول سلام پورې خاص دی نور پیغمبران هغه د انشکول ابن برسو کولی شي چې دا شفاعت کبرا غدا ده چې الله تعالی تاسو سوال وکي چې د بندگانو سره حساب وشي لکه حدیث کې راځي رسول الله پرمای وای زه انا سید ولد ادم وای زه د ټول بني ادم سردار او سید یم د قیامت ورځ باندې با کله چې انسانان ټول د حشر میدان ته راځي نو ډیره سخت ورځ به دا ورځ 50000 کال وګړه
او نور تر یو میل انسان ته نږدې. هر انسان په خپلو خولو کې د خپل عمل مطابقه څوک په ډېرو کې او څوک په کمو کې چې په دغه شانې په دې سختو کې به راګیري. نو ټول انسانان به یو بل ته ووایي چېرې څوک به نه چې زموږ لپاره څه پاتو کې. نو په دې کې به ځینې دا و چې راځئ چې ادم اسلام ته لاړ شو، اولنی نبی دی، او دا چې الله تعالی ته ملایکې په سجده کړې وې، نومونه یې ورته ښودلي وو، زمونږ پلار نیکه دی، راځئ چې لاړ شو هغه زموږ لپاره شفاعت وکړي. نو ادم علیه السلام ته به لاړ شي چې ته مونږ نینه په څنګ تکلیف کې وو، زمونږ لپاره شفاعت وکړه. نو هغه ورته وایي چې نه، نه زه دې مستحق نه یم، حقدار یې نه یم، زه دا نه شم کولی. بل چاته لاړ شي، نوح علیه السلام ته راشي چې د الله تعالی اولنی رسول دی، ځمکې والا ته. نو خلک به نوح علیه السلام ته راشي، هغه مو ته عذر وبانه وکړي، وایي به ابراهیم علیه السلام ته لاړ شي، خلک به هغې ته لاړ شي، هغه مو عذر وبانه. بے موسیٰ علیہ السلام تا غوت او چایسا علیہ السلام تا چایسا سم ترا شغوت او چنا محمد سم تلا شی چاغه دې درجه مستحق دی. رسول سلام فرمای چې خلق ما تا کړه دغه و چې زمنګ پاره شفاعت وکا زب الله تعالی ته سجده ورکوما. الله تعالی ما تخپل دسه حمدونه سنګان راوخه چې وس ما ته ځل دی، او چې کله پاغه س زخپل رب یاد کما ته سجده په حالت کې. نو الله تعالی به و چې هر پاره اسک وصل تو تا وش پاتو شپه چې سر دې پورته کا تشوار کا واسطه چې غواړی الله درکې او ته شفاعت کا واسطه شفاعت قبول دی. نو اولنۍ شفاعت رسول سلام چې هغه د ټول انسانانو لپاره دی، که مؤمن او که کافر، هغه دا چې رب عزته د بندگانو سره حساب چې هر یو د کوم درجه مستحق چې هغه ته حواله شي او د دې ورځې تقریبا نخلاشي. نو رب عزته بعد د بندگانو سره حساب شروع کی، نو دغه شفاعت کبرا ده چې رسول سلام پورې خاص ده. د دې علاوه د نور شفاعتونه هم شته، خو هغه کې زینور خلک هم شهیدان شفاعت کوي، علما دارنګ نه کار خلک څوک د قربان د پاره، څوک د نور مسلمانانو د پاره، دارنګ ملایکه او شفاعت کوي. او رسول سلام فرمای چې اسیام او القران او ته شفاعان یوم القيامه، رجا او قران کریم هم د قیامت ورځ باندې انسان د پاره شفاعت کوي. رجا به وای چې رب انسان می د خوراک او سکا کنه د ورځې منه کله وو، زما شفاعت دې باندې قبول کړي. او قران کریم به وای چې رب انسان می د شپې د خوونه منه کله وو، زما شفاعت دې قبول کړي. نو رسول سلام فرمای چې پتو شفاعان دو دوه شفاعت با داغه قبول شي. نو په قیامت کې ډیر شیان دي چې داغه شفاعت کوي، خو د رسول صلی الله علیه وسلم لپاره دا یو خاص کوم شفاعت دی چې هغه شفاعت کوبره دي چې هغه کې وسنور څوک شریک نشته دي، دا داغه لپاره خاص دی. به نور قسمه قسم شفاعتونه دي ځین مسلمانانو لپاره چې هغه دې کابل کم شوی دي، ګناه ډیر شوی دي چې مستحق د دوزخ ګرځیدل دي، داغه برکه شفاعت چې الله تعالی هغه دوزخ داخل نکي، همدا شان مافي جنت داخل شي. او ځین چا درجه کبه چې داغه درجه جنت کې بلند شي، او دا رنګ ځین انسان د پاره شفاعت چې هغه دوزخ داخل شوی دي، مؤمنان دي داغه د پاره شفاعت چې هغه دوزخ نه راوېسل شي. نو دا قسمه قسم شفاعتونه دي. د رسول سلام حدیث چې په مسلمان باندې قیامت ورځ باندې چا د پاره شفاعت کوي، نو ابو هرره زن فرمایي چې ما د رسول سلام ته پوښتنه وکړه، رسول الله من اسد الناس به شفاعت کوي په قیامت، ډېر نګبخت انسان چې قیامت ورځ داغه پاره شفاعت کوي به څوک وي؟ نو په مسلمان ته چې ابو هرره دا یو غر سوال زمم داخلو چې ته هم دا سوال کوي، ځکه چې ستا علم سره ډېر خیر سوینه و، وایي د قیامت ورځ باندې زه شفاعت دغه چا پاره کوم. من قال الا اله مخلصا من قلبه، چا چې لا اله کلمه د زړه اخلاص نه ویلي، پس دا څه مسلمان دی؟ دا اخلاص نه کلمه ویلی دا. نو دا کلمه چا ویلی دا؟ مؤمن مسلمان شمارل کیږي. د مسلمان مؤمن د پاره رسول سره د قیامت ورځ باندې شفاعت کوي، الله تعالی دې ټول مسلمانانو کې نصیب وکړي. دا بر پښتنه کړی چې شر او رکن ترمنځ څه فرق دی، واضح کړی. شرط او رکن، نو شرط او رکن چې دی، علماء دا فرق کوي چې شرط چې دی د شی د وجود د پاره هغه ضروري دی، که شرط موجود نشي هغه شی نه موجود دی. او هر چې روکن ده دا د شی داخل ماهیت چې کوم شی دا غینه جوړ دی هغه ته ویل کېدې شي. د مثال په توګه باندې مثلا مونږ دی، نو د مونږ ارکان چې دی تکبیر، قرات، دارنګ ودریدل، رکوع، سجده، وس دا ول ارکان دي کدی کې یو موجود نه، نو د مونږ روکن موجود نشه، مونږ موجود نشه چې دا غینه ودریدل چې هغه په ودری کې موجود نشه، دا غینه ماهیت موجود نشه، دا په سجده سره جبره کیږم نه. خو هر چه شر ده، نو دا د غشی د ارکان او یا د ماهیت نه به هر چیز ده، خدای د وجود لپاره شر ده، کله که شر موجود شوی نه هغه شی نه موجود دی. مثلا د منزل لپاره دا شر ده چې انسان به اودس کړي، نو که چا اودس نه کړي، کله چې په وګو استعمال باندې طاقت رسیږي او غشته ده او اودس یې ونکړ، نو دا انسان کومز کوي؟ نو دا غمونز د سره کومنه، ځکه په غیر د اودس نه طلبونه قبلي. نو اودس د منزل لپاره شر ده، او خدا او دسه د منزه د شروع نه مخکې موجودیږي، په کار چې انسان مخکې موجود کی او د سولري، کله ک دغه شر چې او دسه هغه موجود نه، نو که سړی مونږ کوي هغه نه موجودیږي، معنی هغه وجود له اعتبار نشته چې په غیر دغه نه قبلیږي نه.
نو شرط او رکن دوانه پرز دی. خو به رکن چه داغ شی کم شی چه حقیقت لري داغی د ذات نه جز دی اجزا دی او شرط چه داغی نه به هر چیز هغه تویل کیږي. دا بل پوښتنه کوي چې څوک انسان د حج توان لري او په ټول عمر کې حج ونه کړي نو څه ګناه لري؟ نو جواب دا چې الله تعالی امر کړی دی چې ولله علی الناس حج البیت من استطاع الی سبیلا. الله تعالی په خلکو باندې حج فرض کړی دی د هغه چا چې طاقت د لارې لري. او رسول سلام فرمای چې دغه لار چې د ازاد و راحله کله چې انسان توخه او دارنګې سوارلۍ لري چې بیت الله ته رسېدلی شي نو په دغه انسان باندې حج چې دی فرض دی. نو حج د اسلام یو بنا ده او د اسلام په بناګانو کې پنځمه بنا چې دغه حج دی ډېره غوره مل دی چې رسول سلام فرمای یو مخکني ګناهونه چې په معاف کیږي چې ولحج تهلیو ما کان قبله حج هغه څیز چې مخکني ګناهونه په معاف کیږي. د اسلام یو بنا ده او دې وجه رسول سلام خلکو ته ترغیب ورکاو و یا خلکو چا باندې چې وسط توان د حج لري هغه د حج وکړي ځکه پته لګي کې دې شاید د کار کې دا ژوند نه وي. ا دې وجنه حج دې هغه فرضي پاور دې د اکثر علما پولیس باندې چې فوري طریقه باندې پرز دی کړی چې انسان توان وړي اسباب موجوده نو پاغه باندې فرضي تور باندې پرز دی ځکه تاخير یو دا چې د فرضي تاخير دی او بل تر ته دا چې دې شبل کای راګر نه کی. ا دې وجنه کې انسان چې وس لري او دا غي سره حج نه کوي نو مرز هو خپل والیان ته خط لګلو چې تاسو ګورئ کوم انسان چې هغه توان لري چې حج وکړي به حج نه کوي نو پاغه باندې جزیه مقرر کړي دغه پرورشه کې یهودی مړو کړه سوانی مړي. نو معنا دا چې کله که حج د فرضیت نه انکار کوي خو کافر مرتد دی کله که فرضیت مني خو په دې ديزاري چې سلام علیکم بر علیکم او په دې کې مړ شي نو دا یو قسم ګناګار دی فرض پاتې شول. د دې وجنه د زین علماء په نس باندې لکه امام شافعي او زینوره چې کوم انسان مالدار وو او حج نه وکړي او مړ شه نو دغه انسان د مال نه د تقسیم نه مخکې دا غي دوبره حق جدا کیږي چې بل انسان دا غي نه په حج وکي وزکه وي دا حج د الله تعالی حق په انسان باندې پاتې دي. حدیث کې راځي یو زرانه غیر رسول سم ته پوسو کچې رسول الله کله کوم انسان چې هغه باندې حج او عمره هغه بوډای سپنګری نشي کوله نو کبل څوک دا غي نه حج وکي ته دا کیږي نو رسول سم ته ویل چې وای کچرته ستا په پلار باندې قرض یو ته قرض خلاصي خلاصيږي نو دا شاله حج د الله تعالی حق دی د الله تعالی حق ادا کوي. نو دې حدیث نه ډیر علماء دا دلیل نیسي کوم انسان چې وپاس شو او په داسې توان لري چې حج وکي او دومره مال ته پاتې شي چې هغه حج کوي نو معنی په دې انسان باندې حج فرض دی وسې چې هغه خپل نشي کولای نو دغه نه دی یو بل نائب وټا کولای شي او په دغه مال باندې هغه حج وکي په دې سوي دغه پرېزا حج دغه نه دا کوي او داسې لکه چې هغه کوي دغه به زمو پاره کوي خو کو نه که آیا د نور علماء پرېز باندې چې په ورسه باندې دغه لازمي نه ده نو په دې حالت کې د انسان چې تاخير کوي په غیر د عذر نه هغه ګناګار دی ګناګار شمرل کیږي. دا به ور پښتنه کوي چې فرض اسی ول کیږي چې قطعي دلیل باندې ثابت شوی او واجب چې پاغه دلیل چې پاغه کې شوپای وای دا غیر لپاره به مثال ترنګ چې واضح شي. نو دا د زنه علماء پولیس باندې فرق دی. اکثر علماء د فرض او د واجب ترمنځ فرق نه کوي خو هر هغه څه چې دغه په اړه کې تاکید راغلی او په ترنګ باندې وای د سزا مرتب شوی او صحیح دلیل که د قران او د حدیث نه نو دغه کار تاغې چده فرض او واجب وای فرق نه کوي. خو زنه علماء لکه احناف هغه فرق کوي چې فرض هغه څه ته وای چې په دلیل قطعي سره بي شوی چې قطعي ثبوت او قطعي دلالتي او واجب دغه چې پاغې کې شوفي. نو د دې مثال لکه مثلا پنځه منځونه دي نو پنځه منځونه د هر یو منځ د سار دوه رکاته د مسخون څلور رکاته مسګر څلور رکاته مخام درو د مخصون څلور د رکاتونو چې فرض دي او دا په دلیل قطعي سره ثابت شوی دي. قران کریم کې الله تعالی امر کړی دی چې منځونه وکړي او حدیثونه کې رسول سلام صحابه ته وضاحت کړی چې الله تعالی پنځه منځونه فرض کړی دي. نو دا دلیل چې دی قطعي دی قران او حدیث سره ثابت دی او حدیث دغه په اړه کې متواتر او دا چې پنځه منځونه الله تعالی فرض کړی دي دغه په اړه کې ډیر دي هغه چې دلیل چې شوفم کې څو چې دغه واجب وایو دغه ولر تعریف ذکر کړي نو دغه مثال لکه ویتر شلو ویتر چې دی د جمهور علما په نس باندې چې صدر وړ امامانو دغه نه صاحبین د امام بوخاری پر رحمه الله غټ شاگردان ابو یوسف او محمد حسن دغه ټول په نس باندې ویتر چې دی هغه سنت دی واجب نه ګڼي ځکه واجب پر دغه په نس باندې وسیز دی نو دا سنت ګڼي خو سنت موکد او ډیر تاکید پکې شوی دی. خو امام بوخاری پر رحمه الله په نس باندې ویتر چې دی هغه واجب دی فرض نه دی وې دې باره کې چې کوم حدیث تواتر درجه ته اندري شي دي نو دې وجره چې تواتر درجه چرندر شي دي خبره احاد او خبره احاد چې د غزو ندي نو شفاف کړه
خدای سره امر پکې راغله ده. رسول سلام فرمای چې الویتر حق آیا او تیر اهل قران تاسو ویتر وکي امر راغله ده. خو د دلیل چې ده متواتر نه ده نو دی وجه شوفه کېدل وای دا واجب ده. خو د رول ما په نسبانه دا چې ده ویتر چې ده هغه واجب نه دي ځکه کم سونه چې واجب او فرض دي دا غبره کې په ما سم وضاحت کړی چې هغه په شپه ورځ کې پنځه منځونه فرض دي او په ځینو حدیثونو کې اطلاق د واجب پر راغلی دی نو هغه فرض دي او دا چې دی د هغې په نیش باندې سنت دي نو دا سنت شمارل کېږي. دا به ور پوښتنه کوي چې زما ورور دی چې هغه مونځ شروع کړي نو د ماسخین مونځ چې شروع کړي تر مازدیګره پورې مانځه باندې ولاړ وي همدا شانې مونځ کوي. نو د ورور پوښتنه لکه په جمله غونته کېده. خو موږ به داسې یو چې د ورور چې دغه شانې مونځ کوي چې ماسخین تر مازدیګره پورې ولاړ وي یا خو مثلا تکراري مونځ کوي تکراری مونږ دا چې مثلا دا مونږو کې او دا به چې ما مونږ شوین دي یاره به مونږو کا او به چې خلاص یو چې مونږ کې مثلا نقصان او به وکا نو دا غل شیطان وسوسه ده. نو انسان دی وسوسه ته ګوري نه انسان کله کله مونږ په داخل کې شک پیدا شي یو رکعت مو وکړه دوه درې که څلور نو انسان دی په عقل باندې بنا وکي مثلا چې ګمان دی چې درې رکعت مو وکړه څلور دا درې وکړي یو رکعت یو سګول کې واخره کې سي جسي وکي نور د شیطان وسوسه ته دی ګوري نه او کله چې مونږ خلاص کړه دا غین روس ځان صدا وسوسه نه چي چې ما ټول مونږ وکړه او کله مې وکړه کډیر مې وکړه کې دې شته نقصان پکې راغلی نه چې وزله مونږ خلاص کړه سلامي وکړو به دا وسوسه شیطان وسوسه دی ګوري نه اعوذ بالله دی وای چې په تیرا کړو کې او په امدار دی خینو ساتي ودی و چې ما مونږ پوره کړی دی دا شکر دې زړه تری نيسي او کله کله دا چې مونږ کې چې مثلا ودریږي او دا فرض وکي او به نور نه پری مونږ نه کوي نو کله نور مونږ نه کوي او که چیرته ما غم فرض شماري خدا سیند ده که یو پرېجه فورس کې دوه کار دي د ماسخم فورس کې یو ځل فرض دي نو سیند چې یو ځل شروع کې به دوباره دی کوي به کې به تل خبانه انسان نه کوي خو کنه پرونه کوي ماسخم موضوع کې به دغه نور سره پرونه کوي او نه پرونه تر مازیګر مازه پورې جایز دی دا څه پروانه کوي نو که چرته وسوسه دي وسوسه نه ځان وساتي که چرته پرزیمون به تکرار به تکرار نه پرزیمون به تکرار نشه دي پرزیمون فورس کې د هر وخت یو ځل دي او که چرته پرزیمون موضوع کې به نه پرونه کوي نو ته اجازه ده دلته بل بل پښتنه کوي چې زانه د څلور میاشتو نه زیاته چې څلور وخت نه زیاته شوي ماشوم هغه وجني نو په دا ښځه باندې څه لازمیږي. نو یو طرف ته دا چې کله د ماشوم څلور میاشتې پوره شي نو هغه په خېټه کې ژوندې کیږي. دا د رسول الله حدیث دی د لابن مسعود چې موږ تر رسول الله حدیث بیان کړی دی چې انسان د هغې جمع کېدل په مور د په خېټه کې څلور ورځې دا رطبه اساس کې د منی د هغې وروسته علاقه د وینې ټوکړه ګرځي او به په لاسو ختمه کې هغه غوخو به چې کله څور میشه درې څور ختمه غنو شو په هغه کې ملائک چې د روح وکي نو کله چې څور میشه د ماشوم شوی په هغه کې روح پکړی شوی دی به دا ژوندې انسان دی به کله کزانه هغه ساقته ای یا زانه یا برڅوک دا غي د وجه کوشش کوي نو دا یو جرم دی جنایت دی دا غ ماشوم وجه نه ده نو دا زانه ک هغه وجه لای کوم زانه د خپل بچه یا د بل زانه چې دغه په خره ماشوم دی دا وجنی نو یو طرف ته دا شان ماشوم چې مرشو ساقط شه نو کبل زنانه وجلی نو یو طرف ته په دې باندې دیت دی دیت بارک تمام سم فرمای چې غرتون عبد او هم دا غي غره لازم ده چې غره یا وینځ او یا غلام دی چې دا وخت کې خو سه زمانہ کې دا غي یو قیمته ارزیدل چې مثلا د زنانو کې غلامان پیدا کیږي په څونه پیسو باندې پیدا کیږي یا یو د سکار چوکې نو څونه قیمت به ورځي نو دا شان قیمته واچول شي او دا یو طرف ته دا دغه ورثه او حق کیږي چې هغه ته ورکی بل طرف ته دا زنانه چې دا کار کړی دی نو دا یو قتل دی او په هغه کې کفاره دوی میشته پته پسې روجینی ولا او دا غي سره درب نه استغفار او بخنه وختره او رب ته په خپل عمل باندې په خیمه ته ښکارا کوله چې دا یو ګناه نه پس وجنه ده په قیامت کې برابر عزت سره حساب کوي نو په کار چې رب ته ډېر توبې وباسي نو دا دوه خبرې چې یو دغه ماشوم دیته چې دغه کوم ورسې کزانه دغه ماشوم قسم ته کو سوګه سمړ کی نو د دې ما زنانه خاون چه ده چې دغه ماشوم دغه زوی دی نو د خاون هغه وارث دی نو هغه ته به دغه دیته ورکول کیږي چې هغه غره هغه د نوامه رسول سم فرمای یا وینځه یا غلام یو طرف ته دغه دیته دی او بل طرف ته دغه دغه کپاره دوه میاشتې پر لا پسې روجینی وره او دا غیر سره دربنا بخره وختره په کار چې به باندې انسان عمل وکي دا به ور پښتنه کوي چې موبایل کې عکسونه یې مونږ سکی کنه کیږي نو باید وایو چې عکسونه ډیر بد چیز دی عکسونه استل او د ځان ساتل کم کور کې چې عکسونه ملایکو ته نه داخليږي په دا راي کله چې لخر قابله روان یا عکسونه ورسره ملایکه دا غیر سره شریکت نه کوي عکسونه باندې چې په مسه فرمایي
اشد الناس عذابا يوم القيامه المصورون د قیامت ورځ باندې بسخترین عذاب دغه چای چې څوک عکسونه جوړوي او عکسونه باسي نو عکسونه ساتل جوړول دا ګناه ده په چا عکسونه جوړ کړي د قیامت ورځ باندې لاوي چې په دې کې روح وکړه او دا په هغه کې روح نشي وکړي او په هغه سره د انسان ته عذاب ورکول کیږي نو غټه ګناه ده ځان ساتل د انسان لپاره ضروري لازمي دي تر څو چې وس کېږي چې عکسونه جوړ نه کړي او هغه ځان سره ساتي خو دا هغه سره مثلا موبایل دی یا یو کور چې عکسونه پکې نو که چا مونږ وکړه مونږ کېږي مونږ ځان له خبره ده خو عکسونه ساتل او جوړول شریعت دا غیر منع کړی ده په کار چې نه څوک وساتي او نه څوک جوړ کړي په غیر د ضرورت نه یو ضرورتونه دي تذکره د پاسپورټ ده چې هغه په غیر د نه کېدلی نه شي ځینې ضرورتونه دي چې انسان په غیر د هغې نه سفر یا جون ګران دی نو دغه د جز ضرورتونه دي خو دې نه علاوه نور عکسونه جوړول او ساتل هغه په کار نه دي مناسب نه دي حدیث کې تر ډېره سخته منه راغلې ده خو د هغې سره مثلا که چا موبایل کې عکسونه موبایل یې بند کړی دی مخ ته یې نیولی نه دی او یا مثلا په کور کې عکسونه دي خو لاندې دي یا شا طرف ته دي نو په دغه ځای کې یا دغه حالت سره مونځ کېږي مونځ ادا شه خو په نفسي د عمل چې دی ښه عمل نه دی او دغه د بیا نه ختموله په کار چې انساني دی کې یو خور پوښتنه کړې ده چې مانځه کې مثلا څلور رکاته چې دوه رکاته هغه کې فاتحه او سورت لوستل کېږي او وروستۍ دوه رکاتو کې چې تش رکاته وي هغه دي وایي کله که څوک دغه تش رکاته هم ډکو کې هغه کې هم سورت وي نو څه کې لازمي نو جواب داده چې دوه مه پولیس باندې چې اخرین رکات دوه رکاته تش کول سنت دي مانه په مسم اکثر عادت داو چې پاور پاور رکاتونه کې به سورت فاتحه ور سره یو بل سورت یا سورت صبر خلاصنه خورسانو رکاتونه کې به واز فاتحه خلاصنه دا سنت طریقه ده خو کله کله رسول سره دا هم ثابت شوی دي چې هغه په اخرینو رکاتونه کې هم څه تلاوت کړی دي نو په دې خاطر باندې کچا نه دغه تش رکاته هغه دا کوشه نو هم دې مون څه پروا نه کوي چې ته نه لازميږي خوزن علماء پولیس باندې چې مثلا هغه سنت ده کسي شي وي کې سنت ده خو مان دا چې په مس سلام کله کله دا ډکول سری یا سنت پر سره ده نو په دې خاطر باندې کله کچا دا وکړه هم پروا نه کوي دا بل خو پښتنه کوي کله ک ما سفه موبایل کې قرآن شریف دی کوم لازم او دا غنه تلاوت کوم جایز ده کنه نو جواب دا چې مثلا چا تکیه لګولي یا املاس یو تلاوت کوي جایز ده پروا نه کوي دا د الله تعالی ذکر ده او کولی شي قرآن کریم الله تعالی فرمایي چې الله تعالی یاد کوي قیام او قعود او علی جنوبکم مؤمنان ها خلق دي یاد کولون الله قیام او قعود او علی جنوبهم چې الله تعالی یاد وي په ولاړه درنګ په ناسته په ملاسته باندې نو قرآن کریم هم د الله تعالی ذکر ده نو دا آیات چې دغه په دلالت کوي چې که څوک په ملاسته باندې د قرآن کریم تلاوت وکړي هم پروا نه کوي او رسول سره نه دا ثابتو ترنبی اشاره فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زبر حایزومه مشتنی بیماری به هنر لا پیغمبر سم از ما سینې ته تکیه ورګول او به د قران کریم تلاوت کو نو تکیه لګول او لا سیدل انځونه په یو معنی سره دي مېمان دا دې دلیل نه چ پروا نه کوي دا خور بلې پوښتنه کوي کله که څوک د قران کریم تلاوت کوي او داس لري نو جایز دي نو جواب دا چې و جایز دي که څوک داس ولري د قران کریم تلاوت کولای شي خو قران کریم لا به په غیر دوله سلاس نه وروي پلاس باندې به نه ملمس کوي مګر دا علماء چې طاغي باندې کړه د شمال یا چد تاوي کاغه پاسې ونی شي خیر ده خو مباشرتا مو قران کریم ته لاس نه وروي کړه چې به وداسي هر چې تلاوت دي نو د فور علماء پرېز باندې تلاوت چې په غیر دوله سلاس نه جایز ده کله چې سړی په وداسي نو تلاوت کولې شي او دا حدیث چې د لیر جن هو دا شه د نقل ده چې په ما سم چمکان یو کړل علا کل احیانه د الله تعالی ذکر به په هر حالت کې کو دا دلیل د جواز دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله چې بسار را پاسې ده شپې موږ به کاو پښمنی ټیم کې را پاسې ده نو ابن عباس هم فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم را پاسې ده او دا د اصل مخ کې دا ایتونه ولسل د سورته ال عمران لس اخرنه ایتونه چې ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب دا ایتونه لس ایتونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو دا هم د قران کریم تلاوت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم داس نو کله نو په غیر داس نو د قران کریم تلاوت جایز دی ثواب لري څه پروا نه لري او دا رنګ کله کچا ته کې لګولي یا ملاسي هم تلاوت کولای شي څه پروا نه کوي والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لا منار رادیو